بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په تاره ویډیو کې موږ پر دا خبره کړې وه چې په مړه پسې ایصال ثواب دپاره صدقه کول جایز دي که ناجایزه دي، کله به سړی کوي، څوم ورځ به کوي او په څه ټیم به یې کوي. نو پر دو باندې بحث کړی و. نو که کوم ملګري نه یې کتلې تاره ویډیو ته وګوري. نن به انشاءالله موږ پر دا خبره کوو چې کله تا ته مړی در پیښ سي، مړی د وسي چې له کوره د هر څوک مړ سي، نو ته د شریعت مطابق، د سنت مطابق د هغه مړي دپاره کم کم اقدامات، کم کم قدم اخیستلی سي او ته څه کولی سي او پر کم نمبر به دا کارونه کوي. نو نن موږ پر دا خبره کوو چې کله مړی وسي، اوس دا مړی په شرعي طریقه باندې یا په سنت طریقه باندې موږ به خاورو ته وسپارو او له دې بعد چې کوم زموږ د علاقې رسومات یا عرف چې کوم دی هغه موږ د دې مطابق و چې د شریعت مطابق سي او زموږ مړی په صحیح طریقه تر خدایه پورې یا تر قبر پورې موږ وسپارو. نو شروع کوو چې کله مړی وسي نو څلور سټیپه یا څلور قدمه باندې به موږ دا کار کوو. دا خبره به ترتیبوار په ترتیب سره به موږ دغه عمل کوو. نو بیا به دا زموږ مړی د سنت طریقې مطابق اول مړی وسو، د ده پاته مال سو، دا مال چې یې پاته سو دا ګردی مال د ده دی. نو د ده اول اجماع المعن لابن قدامه جلد نمبر 2 او صفحه 334 کې دا لیکي چې پر دې باندې د تمامو ائماو د امامانو اجماع ده چې د ده له ماله څخه به اول کفن او دفن باندې څورې خرچه راځي. نو اول به د ده له میراثي څخه دغه ایستله کېږي. یعنې په ځینې علاقو کې قبر هم په پیسو کیندلی کېږي، کفن خو هر ځای په پیسو اخیستلی کېږي. نو دغه نمونه که پر ښخېدلو باندې په تجهیز و تکفین څورې خرچه ولګېده، مثال هغه به له ګډ د ماله ایستله کېږي تر میراث وشلو مخکې، او دغه به اول د مړي له پاته میراثي څخه دا مال ایستلی کېږي او پر ده به لګېږي. بیا که څورې مال واخیست عادي معلوم نه دی. په دوم قدم باندې که پر مړي قرضې وي، دورې قرضې ولې نه وي؟ که دا ګډ مال مثال 3 لکه دي، 3 لکه قرضې وي باندې، نو د مړي پور پرې کېدل دي، نو پاته روپۍ نشته، میراث بیا پاته نشته. دوم قدم باندې که پر مړي باندې داین وي یا قرضه ورته یایي، نو په دوم قدم باندې له دا ګډ د ماله د میراث تر وشلو مخکې تر له ښخېدا بعد د مړي قرضې به پرې کوي چې څورې هم دي، مثال دورې قرضې سوې د مړي، نو دغه به د مړي قرضې پرې کړي، میراثه بدله و میراثخورو ته وشلې نه وي. په سورة النساء کې قرآن کښې 11 او 12 آیات کې الله فرمایي. ترمذي شریف دا حدیثو کتاب دی په 1088 کښې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام روایت چې سړی مړ سو، له ښخېدا بعد به ډایرک له ټولې دنیا څخه د ده پاته سوې حصه ده په کور کې په مشترکه حصه خاندان کې کومه حصه د ده جوړېږي له پلار ورپاته وي، نو دغه حصې څخه به اول د ده د تجهیز او تکفین وسي، بیا به د ده قرضې ادا سي هم څورې وي، مثال دورې وي. پاته سو دغه مال چې کوم دی دا خو دا وسوي. پاته سو دغه په درېیم قدم باندې که د مړي چیرې وصیت کړی، نو وصیت به د مړي خوار نه وي، مړي وصیت به پوره کول کېږي که د نیک عمل دپاره، او که ته د نورو ګناهو دپاره کړی نو بیا د ګناه دپاره وصیت نه چلېږي. وصیت په 2 قسمه دی. یا به ده صراحتا ویلی وي په ما پسې صدقه وکئ، په ما پسې زکات وشئ، په ما پسې دعا وغواړئ. یا به ده دلالتا، معنا دا د ده په ژمنډینې خوی ناسته ولیاړې د ده خپل عمل دا وه چې به څوک مړ سو خیرات یې هم کړه، صدقه یې هم که او زکات یې هم وشلو، دا ګردې خبرې کولې، نو دا پر دې دلیل کوي چې د ده وصیت هم دغه دی چې په ده پسې د ور خیرات وسي
او ورده په د پسې سکات وشلی سي او ورده دعا ورته وغوښتلی سي. نو زه به د ازمندو ته ویم، د لیدونکو کتونکو خلکو ته ویم، نو تاسې له اوسه وصیت وکاسته چې که زه مړ شوم یا په ما پسې صدقه وکئ، سکات ووشئ، خیراتونه راپسې وکئ، اولیا یې مه کوئ، وصیت وکئ، وصیت به ستا پوره کېږي. په بخاري شریف د حدیثو کتاب دی، په 2942 حدیث کې وایي. مسلم شریف د حدیثو کتاب دی، په 1428 حدیث کې وایي چې د ده مال به راواخلي، دا پاته مال، دا مال به راواخلي، دا به زه له 3 حصې کې، دا موږ 1/3 لیکلی، یعنی ثلث. وصیت از ثلث مال، د ده چې کوم له ده څخه او له قرضو څخه پاته مال چې دا دی، دا مال 3 حصې که، نو دا 3مه حصه که د وصیت کړی دی، دا به ته د ده پر وصیت ولګوې، یعنی صدقه به هم پسې وکړې، سکات به هم ووشي او دعاګانې به هم ولو غواړې. دا که د صراحتاً ویلي وي هم ټیک دي، او که د ده عمل په ژمنډینې دا وي دا هم ټیک دي. دا 2 حصې به و میراثخورو ته ورپاته سي. به 3م قدم. پر 4م قدم به ته داسې وکړې چې دا 2 حصې چې پاته سپي، نو اوس به دا د ده میراثخورو کې ووشي. د ده میراثخواره به یا بالغه وي یا به نابالغه، یا به بالغه وي او نابالغه به هم سره وي، یا به ګډ نابالغه وي یا به ګډ بالغه وي، او یا به نابالغه او بالغه په لګاټ وي. که بالغه او نابالغه په لګاټ وي، بیا بالغه که ګډ بالغه وي، مسله ختمه ده. نو بیا به دوی له په کورنۍ وي یا به په سفر کې. که په کورنۍ وي، ګردو په مشوره وویل چې موږ صدقه هم کوو، سکات هم وشو، خیرات هم کوو، نو نور صدقې هم کولای شو، یعنی صدقه جاریه د پوره کتابونه چاته ورکړای شو، قرآنونه کوو او داسې تالاونه جوړو. نو دا بالغان له خپلې میراثي څخه له دود پیسو څخه صدقه هم کولای شي، صدقه جاریه هم کولای شي، خیرات هم کولای شي، سکات هم وشلای شي. او که چېرې په بالغو کې ګرد وویل شي نه سکات وشم، نه خیرات کم او نه صدقې کم، نو دوی ته اختیار دی چې له خپلې دود پیسو د نه خیرات کې، نه د سکات وشي او نه د صدقې او خیراتونه کې رسي. او که په دا ځل 2 ځایه شوه، بالغه کسان دي، نیمه یو ویل صدقه به کوو، نیمه یو ویل صدقه به نه کوو، یا 2 ویل صدقه به کوو، 3 ویل نه به کوو. د 2 له ونډې ځه دا به ګرده پر تقسیم شي پر 2 باندې. د 2 له ونډې به ور صدقه جاریه وسي، ور به خیرات وسي، ور به سکات وشل سي، ور د دعاګانې وغوښتلی سي. دا 3 حصو څخه به څه نه وړي. که ګډ نابالغ وي، د ده له میراثي څخه د 2 حصو څخه نه خیرات کای شي، نه صدقه جاریه کای شي، او نه سکات وشلی شي. ټیک ده. که بالغه او نابالغه دواړه وي، یعنی دا دواړه وي، بیا د بالغه له حصې څخه به صدقه هم کې، صدقه هم کړای شي کې په مرضي کې، خیرات هم کای شي او سکات هم وشلی شي. او د نابالغه له حصې به نه خیرات کې، نه به صدقه کې او نه به سکات وشي. دغه ده. که ځینې پر کور وي او ځینې په سفر شي، که ګډ پر کور خو مشوره به یې وایي، که ځینې پر کور وي او ځینې په سفر کې، د سفر وال خبرایل پکار دی د ټلیفون یا واتساپ مسنجر د چیش هم په ذریعه چې د هغه رایه معلومه کړي. که د حضر وال د کور وال یا موږ یې نه کوو، د سفر وال یا موږ یې کوو، نو د سفر وال به له خپلې حصې سکات هم وشلی شي او خیرات هم کړی شي. او که د حضر وال یا موږ یې نه کوو، د دوی حساب مکمله و دوی ته میلاوه شي. او که د کورنۍ بالغ کسان یا موږ صدقه هم کوو، خیرات هم کوو، د سفر وال یا موږ صدقه نه کوو او خیرات نه کوو، سکات نه وشو، دوی یا موږ سکات هم وشو، نو دواړه کولای شي. کورنۍ خلک پر دې باندې له سفر له والو سره رابطه وکړي چې پلار، ورور، زوی، مور یا خور یا ښځه مړه ده، څه وکړو، د 2 رایې له دوی سره ګډه شپه چې ور د صدقه وي، ور د خیرات وي، ور د سکات وي، نو بیا یې له 2 خپلو حصو څخه خیرات هم کړی شي، صدقه هم کړی شي او سکات هم وشلی شي. خلاصه ده، اول سړی مړ شو، اول د ښخېدلو او د کفن خرچه دا به له ګرده ماله وباسو. په 2م نمبر پر د مړي څورې قرضې دي، نو دا به پرې کړلی شي. باقي څورې مال پاته شي. که د وصیت کړی دی، لکه ما درته وویل تاسې ګډ وصیت وکاسته، یا د صدقې او د سکات لپاره
چې لیا یې په ما پسې ووشئ او لیا یې مه وشئ، ماته ضرورت نشته. نو دا کار وکاست په کورو کې وویاست. نو بیا کې وصیت کړی دی صراحتاً او لیا دلالتاً، مثال خو یې داسې و. نو د ده دا پاته مال به ګډ راواخلو، دا به زه له 3 حصې کو، دا یوه حصه به پر ده د زکات، د خیرات، د صدقې ولګوو، دا نور مال به میراث خورو ته حواله کړو. پاتس به نابالغ هلکان. یو سړی مړ شو، اول به قبر له کې کښېږدو، ښخ به کړو، قرضې به پرې کړو، وصیت به په 3 حصه کې پوره کړو، که د صدقې وه، که د زکات وه، که د خیرات وه، نو دا به کړو. که بیا هم پاته ګڼ نابالغه وه، دا 2 حصې به بیا نه زکات کایسي، نه خیرات کایسي او نه صدقه کایسي. نو دا د یتیمانو مال او د نابالغه نجونو هلکانو مال به و دوی ته حواله کړلی سي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو.